د خوست په ملي لوبغالي کې د افغانستان د 14 ولایتونو همدارنګه د پاکستان او ایران د یو شمیر ورزشکارانو په ګډون فری فایت یا آزاد لوبې ترسره شوې. یاد مسابقه چې ماسپخین محال پیل شوی وی او څو ځلې د باران له کبله ودرېدې بیا هم د شپې تر ناوخته روانې وې او نندارې لپاره یې په لوی شمېر کې خلک راټول شوي ول. هدف مو دې مسابقات برگزار کولو لپاره دا ده چې د ځوانانو رشد او به خصوص د خوست ځوانانو ته رشد ورکو په ورزش میمې برخه کې و همچنان د نور ځوانان تشویق شي چې مواد مخدر لرې نه وزي راشي ورزش ته او قهرمانی وکړي او وطن ته افتخار راوړي. سره لدې چې په افغانستان کې د لوبو داسې میدانونه لږ دي چې په هغه کې دی د سیمې د هیوادونو ورزشکاران ولوبیږي، خو بیا هم یو شمېر سپورتي بنسټونو هڅه کړې چې یو څه امکانات برابر کړي. دا زما دویم ځل دی، تېر ځل هم راغلی وم خوست ته، الحمدلله فایټ مې وګټلو او کابل ته هم راغلی وم دې ځله، نو الحمدلله هغلته مې وګټو فایټ او انشاءالله اوس دې ځل بیا خوست ته راغلی یم. خوست د هغو ولایتونو ده چې خلک یې د سپورتي لوبو سره پوره مینه لري او د سترو سیالیو د لیدلو لپاره تر لرې لرې ځایونو ځي او تماشې لپاره یې هم په پراخه کچه خلک راغونډیږي. دولت څخه مې یوه هیله ده چې مونږ ته خوست ولایت کې یو رینګ جوړ کړي، مقصد دا رقم ته رینګ لکه ام کی اف سی یا د بل نور مشهور رینګونه چې مونږ ته جوړ کړي. مونږ مقصد لرو، مونږ د باران ځای نه لرو، اوس باران د مسابقې سټاپ شوی دی، مونږ داسې یو جمنازیم غواړو چې هم باران سهولت ولري، د ګرمۍ سهولت هم ولري، هر وخت مونږ په هغه کې مسابقې ترسره کړو. یاد دې وي په خوست کې د نورو رواج شویو لوبو سربېره رزمي سپورتونه هم ډېر مینهوال او په ګڼ شمېر کې لوبغاړي لري چې د خوست د مرکز او ولسوالیو په سپورتي کلبونو کې په تمرینونو بوخت دي.